السلام علیکم زیم جواد گرانو ملګرو ټاپک نن چې وکم مونږ په دې ویډیو کې ډسکس کوو هغه د ډیسپلن فوکس او کنسیسټنسی مونږ با شیر کوو تاسو سره چې یاره د دې په لایف کې څومره اهمیت دی او مونږ څنګه ډیسپلن کېدی شو مونږ څنګه کنسیسټنسی راتلی شي او مونږ څنګه فوکس کولی شو په خپل ابجیکټیوز باندې نو دا ټاپکس په دې ویډیو کې مونږ شیر کوو تاسو مونږ سره اوسئ یا واچ کې دا ویډیو تر اخره پورې تاسو دی ویلیو والے ملګرو سچن تندولکر د تاریخ یو گریټیسټ بیټسمین تیر شوی و او هغه ته د کرکټ مبصرینو یو ټایټل ورکړی و چې ټایټل لیټل ماسټر او ګاډ آف کرکټ کرکټ کا دیوتا خو تاسو د دې ریکارډ ته ګورئ نو تاسو به دا دروغ نه ګڼئ تاسو به بالکل یقین پیدا شي چې او بالکل دا د دې ټایټل حقدار و فار ایگزامپل زه تاسو ته ریکارډ لوم ته ویم بیا تاسو شیر کوم چې تندولکر دی پوزیشن تا دې مقام ته څنګه رسیدلی و ریکارډ داسې داسې داغه چې هغه 664 میچز کړي وو په خپل انټرنیشنل کیریئر کې 664 میچز هغه کړي وو او هغه په دې 664 میچز کې 33,357 رن جوړ کړو 33,357 رن دا یو لوی ریکارډ دی اوسه پورې دا هیڅ هم نه جوړ کړی او تندولکر واحد پلیئر د هیسټری چې د په هنډرډ سکور کړی وو سو سینچانی د والی په انټرنیشنل کرکټ کې دام یو ریکارډ دی دام چاندې مات کړی او بلکې د ماتول 86 دومره زر نشته خو دغه ویرات کولی مات کو هم د غټې ملي او بل دا و چې د فاسټیسټ 10,000 رن دم جوړ کړی وو بل ریکارډ دا و چې د 200 ټیسټ میچ دم کړی دام چاندې دی کړی نو دا ریکارډ ته تاسو کوئ تاسو به یقین پیدا شي چې او بالکل دا د دې ټایټل حقدار و لیټل ماسټر او ګاډ آف کرکټ کرکټ کا دیوتا تاسو د دې د اعتماد د اندازه د دې یو واقع نه ولګوي ځات را واقع شیر کوم په 2007 کې په حیدرآباد کې یو میچ و او دا د آسټریلیا او دا انډیا بھارت ترمنځ و دیکھیو بالر و بریډ هاګ لیگ سپنر و بریډ هاګ تندولکر د بالنګ و دا میچ کې او بریډ هاګ چې دی هغه تندولکر بولډ کو چې څنګه بولډ کو بریډ هاګ ډېر خوشاله و ځکه چې دا هغه د لایف او د هغه د کریئر یو یادګار لمحه و هغه وی چې ما ګاډ آف کرکټ بولډ کو هغه وی چې ما لیټل ماسټر آؤٹ کو نو ډېر زیات خوشاله خو چې کله څنګه میچ ختم شو نو بریډ هاګ هغه بال واغ په کم بال کم بال چې هغه تندولکر بولډ کړو و او دا ډریسنګ روم ترال دی انډیا د بھارت تندولکر ته ناستو او بریډ هاګ سره ملو شو بریډ هاګ تندولکر ته وی چې یاره ما نن ته بول کړی یا او زه نن ډېر زیات خوشحاله یم دا زما د کریئر او دا کریئر او دا زما د لایف یو یادګار لمحه ده چې ما ګاډ آف کرکټ بول کوم نو زه یم چې دا لمحه ما د ټول عمر یاد یا تاسو ما ته داسې کار وکړي چې په دې باندې مالا یو ساین راکې تندولکر ورته وی چې مارکر راکا بالې ته واغش او په هغه بال باندې ولیکل چې اټ ویل نیور هیپن اګین دا لمحه وستا لایف کې بیا نه راځي یا دا موقع یا لایف کې نه راځي تندولکر مقصد خو دا و چې یاره څنګه چې دا لمحه د انجوای کړه دا مومنټ د انجوای کوي کو پرس کړه بیا هم بیا آؤٹ کی نو دنه بدا لمحه یې رم شي دا ما چې ولیکل کړی دا عمر بیا هغه نه یادېږي ځکه نو هغه ورته وی چې دا بیا لایف کې نه راځي اټ ویل نیور هیپن اګین خو بریډ هاګ زین کې دارا لري چې یاره تندولکر وی چې ته ما نه شي آؤٹ کولې نو هغه نه پس بریډ هاګ د تندولکر خلاف 21 میچز وکړل آسټریلیا چې کوم میچز وکړل انډیا سره هغه کې بریډ هاګ په 21 میچز کې شامل و بریډ هاګ ډېر زیاته ټرای وکړه چې یاره د تندولکر د غرور مات کی او دوی توخی چې زه دا آؤٹ کولی شم خو تندولکر یې ماته تاسو وګورئ یا چې هغه هغه وکټ خپل ور نه کوو په 21 میچز کې هغه بریډ هاګ بیا هغه تندولکر آؤٹ نه کوه نو دا د اعتماد لیول دا د هغه د گریټنس لیول چې څومره گریټ کرکټر دا و هغه نه ډېر خلکو تپوس کو چې یار سا سیکرټ سے حصہ د دې شاته د دومره کامیابی او تا د خلک لیټل ماسټر وی ہوتی گاڈ آف کرکٹ ہے خو هغه بس نه وی څنګه تندولکر داسې او چې هغه لکه داسې انټروورټ دی چا سره ډېر زیات اوپن نه خبرې نه کوي نو چا انټرویو بم نه ورکول ډېر په پریس ته بند راتلو میډیا ماہ ته بند راتلو خلکو ته پته نه لګیا چې یار دې شاته څه کوي دې شاته څه دغه دو چې کوم ہائٹ 0.55 پیټو ورکوټ غوندې ماشوم کرے دو خو هغه سو وجه د ماشوم لے کې دومره غټ مقام تور وسو لیټل ماسټر جوړ کړو د تاریخ یو گریٹ بیٹسمین جوړ کړو بیا چې کله په 2013 کې دوی 200 ټیسټ ټوکل لاغې نه بد اسې پاور کړه نو یو رپورټر دې تاسو کو چیر اوس خبر دا سیکرټ ها مخه بیا وته مونږ کوم دیږي ګورو اوره اوس خو بس ګرځې مې مونږ دا سیکرټ وایا ټندو کړو د خپل سیکرټ وایا سیکرټ دا شیر کوم چې هغه په جواب نه هغه مقام تور رسیدم
लिटिल मास्टर कम चे गॉड ऑफ क्रिकेट वर्त वही टंडोलकर रिपोर्टर तो वही जी आप 1989 के पोनी सोनवसी के माँ डेब्यू कड़वा शिफारस का उम्र के अब 2013 के जो रिटायर्ड छू 24 साल दमा टोटल कैरियर जुड़े गया पर टोटल 24 साल कैरियर के द आग टेम ने अलावा जो कला माखपल मरगर सर प्रैक्टिस कर लिया प्रैक्टिस सेशंस के या मतलब माँ गेमू ने खड़ी दागे प्रैक्टिस ने अलावा जो 24 साल के रोजाना शिपक बजे जब ग्राउंड तत्लम दी अर्सठ प्रैक्टिस ने अलावा दा दा मसान ला प्रैक्टिस हुआ देचा ताड़ो पता इस ना जब 6 बजे ग्राउंड तत्लम अमा ओपा बॉलिंग मशीन बने 500 बॉल रोजाना प्रैक्टिस को दा जमा रूटीन दे 24 साल ना 1989 ना तर उस बोरे दा जमा रूटीन दे मा 500 बॉल वाल आगो टंडोक वरत हुई जरा मा द खपले फैमिली मख द मोबाइल मख और द शीशे मख रूस उली दो लेट पली दो लावल बमा द खपल प्रैक्टिस को मा 500 बॉल वाल दा जमा रूटीन नो दा आ रिपोर्ट वरत हुई ओके तब पति की ओर छुट्टी ना करें और तीन माँ पति की ओर छुट्टी ना करें अरे पटोर तो ब्याह हुई दिवाली रहा या ईद रहा या क्रिसमस रहा या जैसे नेशनल हॉलीडेज तू बागे माने तब छुट्टी ना करें और तो दा हुई तो दा खबर है क्या तो दागे वे माँ यूं वादा वादा बोल छुट्टी ना करें माँ जब कल वादो नो ओम तो 6 बजे बैकग्राउंड के ओम वादा पर सवा बने 6 बजे बैकग्राउंड के ओम 500 बाजू वाले ब्याह वरदा और टंडोल के वर्तवी चेहरा दा टोटल माँ 44 लाख बॉल वाली बजे 24 सालों की 44 लाख बॉल माँ प्रैक्टिस करी और आगे वजह चेहरा माँ दाखला गॉड ऑफ क्रिकेट हुई जो लिटिल मास्टर ने ब्यावर दागा रिपोर्टर हुई चेहरा दा सिकार दे चे ताजे बकले डबल सेंचुरी उगला या ताजे बस सेंचुरी उगला दा 100 सेंचुरी एम करी दिखा ना तो तब ब्याम रेस ना को जुड़ी बहनों को लावर तू इधर हो तरफ तक जे कल मुंग वर्ल्ड कप हो गटो पर 2 नवंबर 2011 के 2011 के जे कम वर्ल्ड कप कल हो गटो पर सबा बने उमो दो बैकग्राउंड के उमा 6 बजे अमा 500 बाजू वाले बॉलिंग मशीन बांधे दागे नपस ब्याम मोबाइल को लोको बागे बांधे रगलो मैसेज द मनमोहन सिंह कम जे इंडिया पाए वाके प्राइम मिनिस्टर ओ पीएम ओ अवागा मा दो मबारक कॉल को ओ ब्या अगर मैं तुम बारे कल अम अटेंड को अगर लिखा अगर उम दर अगर रूटीन न पसूँ नो मलगर उदा वजह वा दिशा ता डिसिप्लिन हो दिशा ता कंसिस्टेंसी हुआ दिशा ता फोकस हो फोकस डे ज़्यादा ज़रूरी दे कंसिस्टेंसी में डे ज़रूरी दे और वसला वसरा डिसिप्लिन डे ज़रूरी लिखा 24 साल मुसलसल 6 बजे पास दे लो 500 बालस प्रैक्टिस को लो नो रिपीटर्स सीम दियो ब्या मतलब मुख्तलिफ फंक्शंस और मुख्तलिफ इंसिडेंट्स लाइफ के रहिए अगर बावजूद दा मेंटेन सातल तड़े ग्रहण कर दे दा वजह वाच यार बदे मान टंडो कर दुनिया ग्रेट बैट्समैन जोड़ सो ग्रेट प्लेयर जोड़ सो औ नूर प्लेयर जो सो मुराद दिया तारीफ पर पेज बांध देना आगा टंडो कर पहचान दी नहीं यार रश उलर छियो टंडो कर वाहिद बैट्समैन हो जगह उधर दो और अगर नू मतर अहर पर सोना क्रिकेट या सोमरा क्रिकेट गेम कीगी नो हल्को तबया दिया और दादा का डिसिप्लिन हो दादा का कंसिस्टेंसी हुआ दादा का प्रैक्टिस हुआ चेहरा आगे मतलब लिटिल मास्टर टाइटल तम बोल लो आगे गॉड ऑफ क्रिकेट तम बोल लो अगले शोहरत उम्र को अगले इज्जत उम्र को अगले पैसा उम्र ना नो द टंडोलकर सीक्रेट हो रहा टंडोलकर सीक्रेट उस दौर तो वह माँ मलगुरो चित्ता सुसंग जान के कंसिस्टेंसी रावस्ते शे ताउ सुसंग यो कंसिस्टेंट पर्सन जोड़े दे शे पर्सनालिटी जोड़े दे ताउ किसिंग फोकस रह लीजिए रखपल गोल तरफ था और ताउ किसिंग डिसिप्लिन रह लीजिए जिता सर योद्वा दगा शेयर को माँ सर शेयर को ओके योद्वा स्टडीज से शेयर को माँ चे तेर बारे ताजो की डिसिप्लिन रह चाहिए ताजो फोकस शे मोर और ताजो की फोकस शे कंसिस्टेंसी की राशि हो बल सो वा बल में शेयर करो फोकस हो कंसिस्टेंसी और ओके हाँ नौ दस दस शेयर को माँ नंबर वन दस कार्बो के या चिता सो भाई क्लीन शीट ऑफ पेपर वाले चाहम वा पागे बाने बोली के लस गोल ना आ लस गोल ताजो जगह चिप खोल वाले बदो लसो म्याश हो गए ताजो जगह अगर उली गलो जब आगे शीट तो गोरे अगर पेपर तब गोरे और सोच पे कि परस का कुमा पदे की योगोल हासिल को पदे की माँ योगोल हासिल को आ नो 24 घंटे के बदागे पमो माने जमा पले माने डेढ़ घट यो फारे टो असर यकम गोल की दीशी नो आगा साहब बिल्कुल देन के राशि यार दगा यो गोल ले ओदा को हासिल को 24 घंटे के बदा जमा पा जुन माने फारे टो असर ओर दे नो आगा गोल बता सो पिक के या इज अ मेन गोल इज अ मेजर गोल इज अ गॉड गोल चीम गोल अब आगा गोल नहीं तसो बो गोरे या
چې هغه زه په څونه وخت کې حاصلولی شم. ډیډ لاین به هغې ته ولیکه ډیډ لاین چې یاره دا زه په شپږ میاشتو کې حاصلولی شم، دا زه په دولسو میاشتو کې، دا زه په اتو میاشتو کې، په درې میاشتو کې، چې کله ته ډیډ لاین ولیکو د هغې نه بس په یو بل کلین شیټ اپ پیپر والی یا او د هغه ګول مطابق به تاسو ایکشنز ولیکئ چې یار دا ګول حاصلو دپاره مال څه ایکشنز پکار دي، چې زه دا ایکشنز ایکشن باندې ایکشن والم او هغې ګول ته زه لاړ شم. چې سم ډیریکشن زموږ لیکل بیس پچیس تیس پینتیس چالیس پچاسو پورو لیکے چیرا ہیلپفلی حساس واقعی طرح تھا بیا بھائی تاسو او کہ مین ایکشن بدلا والے چھ کما تاسو تاسو وے چیرا دا دا ایکشن چھ دی کدا ما کنسسٹنسی اوکڑ لو اور ڈسپلن سر اوکڑ لو نو زو دا ما دی گول تا رسولی شی آگے ایکشن چھ دی اب تاسو باپا چیک لسٹ پشانتی ہو لکھے لگا اے بی سی ون ٹو تھری پدے نمبر باندھے اور روزانہ وہ پاک ایکشن میں تاسو کار کرے وہ روز دابتی بہی چوٹی پکے میں کہے دا یو او فوکس بخل گول بانے کہے فوکس فوکس ام ڈیر ضروری دی ماں دوی چیر فوکس تے لوا لائف چے ڈیر بیا مزری بلی سب فوکس پس بانی نہیں یا زر تے اور کوڑے مثال دے بل گیٹس تر کوم بل گیٹس چے مائیکروسافٹ سی او دے بل یو وا اغا دے ایپل کم چے تاسو دا موبائل استعمال ہے فون دے چے مشہور دا سٹیو جاب نو اغا یو جو وا اغا اپ گاٹ ہز نیم او ون بپٹ دوی درې مڼه ناست وو. وارن بفیټ د ریچسٹ وومن ټاپ فائیو کې راځي. دوی هوټل کې ناست وو او یو کس راغی. هغې تپوس وکړو چې یاره تاسو کوم ماته پرس که یو سیکرټ د کامیابی وایي نو څه شی کېدی شي تاسو ماته په یو آواز باندې وایي. نو درې مڼه آواز ورکوي فوکس چې ته په یو شي باندې فوکس وکیا نو بس بھائی تا ته بغا سیل شي وکړو ته فوکس نه کیا نو بل ته به بل داسې خلکو لکار کوي چې هغوی به تا فوکس کړي با خپل کار دپاره. نو فوکس ډېر ضروری دی. ښه دا اوس تاسو چې کله ماته تاسو دوی چې تاسو ګول سیټ کو میجر کول ایکشن هم دغه کړل نو اس پس کہے سپ پارٹ دے اسٹریٹجی نمبر ٹو بدا سکارو کہ جی او پلین بجوڑ کے اگر بدا سار وقتی یا مطلب دا ادھر کے دو نمک کے اگر تب بتا دو ڈیلی ایکشنس پلان یاد کیا ٹول ارس بولے کہ تاسو سبال آگا کمیں لیکن زبا او میجر ایکشنس کا نا کم ضروری زبا دا کوم دا کار بکوم دا ایکشن بس با کوم دا بچے ما دی گول تو رسے گیا تب دا اولی گلا دا ډېر ضروري فیکٹر دی. تاسو دا تاسو ذهن نو باسل اصل کې د خلکو د انسان یا یو بیماری نه خلکو نو ودی کیږي او ټوله شپه سوچونه کوي سبا بس کیږي او بلور بس کوم میچ پس پس کوم زما د فیوچر بس کیږي او زما د اگزام بس کیږي او زما د ایٹس بس کیږي او زما د جاب بس کیږي نو دا ټوله شپه سوچونه کوي او دا بیماری په دې وجه خوب نه کوي او ټوله یو طرف ته وړي او بل طرف ته وړي. نو تاسو کله په ډولي کوي سبا زه دا کوم نقطه ذهن مو کوم سپا کو ذهن جدید تا ارس هغې نو باسلم تاسو پونچ استعواله کړنه ټوله شپه ته ریلیکس ودی یا او تو خو مطلب ساؤنڈ سلیپ کے یا خو ڈیپ خو مسور تو بھیا کا ڈیپ ہو دیں او ستا سب کانشیس مائنڈ صاحب ایکشن بانے کار کے دے سارا بس نو آئیڈیا اندر طرح کر دے فریش ہمیں دے پروڈکٹ ہم دائی نو دا چی دے دا یو ڈیلی ایکشن پلان لی گئے تا سو یو ڈیلی پلان لی گئے دا خوب نمخ کے یا مطلب دا جی سر وقتی عرص نمخ کے دا دعا سٹڈی جو دا مطلب شیئر ما تا سو شیئر کلے دا سو چکل دا سو لائف کی را بس تلو دا سو با کہ با ڈسپلن ہم راشی سنگا چی ٹنڈول کر دا کوالٹی دا ٹول سکسیسفل پیپل کوالٹی دا ڈسپلن کنسسٹنسی او بل فوکس کنسنٹریشن ڈر من ملگرو تاسو یو بیا دا خبر بیا د خپل مونږ میشن چې کوم سټیټمنټ دی بیا ما ته بخښت نه ویډیو جوړول دغه دی چې مونږه پښتون بچي امپاور کو موټیویټ کو انسپایر کو ځکه چې دوی لا صرف موټیویشن پکار دی ډایرکشن او موټیویشن دا دوه شیونه ولا پکار دی نو دا ډېر ټیلنټډ دی او کو پرس کدی دا ملو شو نو دوی انسټابل دی. دا مقصد دی چې دا مونږه دا میسج دی خلکو ته ورسوي ټول پښتون بچو ته ورسوي دی پښتون بچی ته ورسوي او چې اغوی ایکشن والی اغوی کی ڈسپلن راشی ہے کہ کنسسٹنسی راشی ہے اغوی کی فوکس راشی خپل گول طرف تنو بیا بالکل دی انسٹاپیبل سوکھم نشرا منے کولے ڈیرا مننا خپل ځان خیال ساتے پلوی اللہ سمارم دخو دے بامان.